بسات نتر بسیتا هر سستا دیا الله هر سستا دیا الله دا خوطول ستا فیو کن سر پیدا دیا الله پیدا دیا الله بسات نتر بسیتا هر سستا دیا الله هر سستا دیا الله دا وارستا یو کن سر پیدا دیا الله پیدا دیا الله مالکی دا املاکو مختر عید افلاکو الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين أما بعد دمنا الراديو قدر منو خاغلو مؤمنان وأوريدنك دا إيمان پل وشو دخبروني منوالو خويندورونو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله دې وکړي چې روغ او جوړ او خوشاله او سلامتی استي او د الله نستاسو او د ځان عافیت او سلامتی غواړم په دې هیله چې تاسو به د ایمان په لوښو د خبرونې دا اورېدو په انتظار د خپلو راډیوګانو ترڅنګ ناست یاستئ او راته به غوږیستئ چې اوس به د نبوي احادیثو مجموعه د ریاض الصالحین څخه تدریسیږي چی بلا بیا کوم خایسته و نوی مسئله چی په نبوی احادیثو کی غختل شوی دی اغا با بیانی دی اللہ دیو کی چی تاسو د تیرو درسونو نا غور استفاده کری وی او هم دغا نیک گمان دی په بند مسلمان باندی چی دی با د حق خبری تا غوگ نیسی داده دا اللہ پا توفیق باندی نوی باب را پرانیزو باب تحریم تصویر الحیوان فی بسوات او حجر او ثوب او درهم فرمای امام نووی رحمت الله تعالی علیه باب دی په بیان د دې کې چې حرام ده تصویر او عکس استنه د ساکخ حیوان فی بسوات په پرش او تورشکه او حجرین یا په کمره او تیګه باندې تصویر استل او ثوبین یا په جامه باندې او درهمین یا په روپو باندې او مخدتین یا تصویر استنه په بالخ باندې دا حرام ده او دینارین او یا په دینار روپو باندې او وسادتین یا په تکیاګانو بالختون و غیر ذالک او په داس نور شیانو وتحریم اتخاذ الصورة في حائط وستر وعمامة او حرام ده تصوير جوڑونا پا ديوال بانده پا پردو بانده پا عمامة و پا گلی وثوبنا و پا عام جامع ونحوها و دارنگی نور والأمر بإتلاف الصور او حكم راغل ده پا ديكي چی بی اتلاف الصور پا ختمولو ده عکسونو سره چه عکسونو وران کی او ختمی کی بتوفیق الله عز و جل په دی باب کې با دا مسئله بیان شي چې تصویر او عکاسی حرام ده هر هغه شی چې روح ده که انسان ده که حیوان ده که پرنده او مرغه ده که خزنده ده مار لړم ده د دې ټولو تصویرونه استل په جدید ټکنالوژي د فلم برداري باندې او یا د ګوتو د قلم په ذریعه باندې کدا تصویر په کاغذ کې وي که په کمره کې وي که په جامه کې وي که په پرده کې وي که د پګړۍ په پلو کې وي نو دا ټول تصویرونه ایستل کدا تصویر په پیسه کې وي دینار او درهم مبلغ کې وي تکیاګانو کې وي د دې ټولو تصویر کشی حرام ده نه خایګی مسلمان لا چې هغه په خپل تصویر کش او عکاس جوړ شي او یا د سیو توکي د بازار نه پروپو اخلي
چې هغه په تصویرونو او عکسونو او پټو باندې مشتمل دي. یو زور شپږ سوه اته اویوم لمبر حدیث ته ورسېدو. په دې باب کې ډیر حدیث الحمدلله د مختلفو کتابونو نه امام نووي رحمت الله علیه د موضوع په اړوند را جمع کړي دي چې موږ به یې ذکر کوو، وبه ژباړو او تقریبي معنا او مفهوم به یې بیان کړو. زما دپاره او د نور امت دپاره به د هدایت ذریعه وګرځېږي. فرمای یو زر شپږ سوه اته اویوم لمبر حدیث عن ابن عمر رضی الله عنهما لعبد الله ابن عمر رضی الله عنهما څخه روایت دی چې ان رسول الله صلی الله علیه وسلم یقینا رسول پاک صلی الله علیه وسلم قال او فرمایلی ان الذين يسمعون هذه الصور اغه خلق چې دا عکسونه او تصاویر جوړوي يعذبون يوم القيامه دوی ته به عذاب ورکړی کېدی شي د قیامت په ورځ باندې. یقال لهم دوی ته به د الله د لورې ویلی کېږي احیوا ما خلقتم آیا شابسي سا واچوئ په هغه مجسمو کې او په هغه تصویرونو او نقاشونو د زیروحو کې چې تاسې هغه جوړ کړي دي او دوی به نه وي په هغې کې سا اچوونکي. معنا د حدیث دا ده متفق علیه حدیث دی چې مسلمان به عکاسي نه کوي او که چا دغسې بې باکي وکړه او خپل عکسونه یې ویستل یا یې د نور ویستل یا یې د ساتیرۍ دپاره د مرغیو وغیره زیروحو شیانو عکسونه ویستل نو د ده سزا به دای چې الله عز وجل به ده ته ووایي چې شابکه اوس روح واچوه په هغه مخلوق کې چې تا د هغې عکس اخیستی دی او دی به پکې روح نشي اچولی. نو د ټولو عکسونو د عذاب سلسله به په ده باندې جاري شي او دی به پې عذابیږي. د دینه هغه عکسونه مستثنا دي او بیل دي چې هغه په ضروري شیانو کې لکه په پاسپورت کې، په تذکره کې، په پورمونو کې او دارنګې په دینار او درهم کې چې کوم عکسونه دي نو د هغې ختمول دا فضول خرچي ده او دا د پیسې تباهي او هلاکت دی. ارمان چې اصلا پیسې ټولې بې تصویره وي لیکن اوس چې پکې تصویرونه دي کاغذ سړی ورانه یي پیسه د منځه ځي، غربت او افلاس او فقر رامنځته کیږي. نو د ضرورت په اساس باندې دغسې عکسونه جایز او روا دي په اندازه د ضرورت باندې او نور یادګاري تصاویر د شهیدانو عکسونه د ځان سره ساتل، هغې ته تعظیم کول، هغه په مناسبتونو کې راخستل او په ګوتو کې اړول راړول دا ټول ناروا کارونه دي. دا عبث تصاویر باید ټول د حجرو او کورونو څخه ختم شي او که څوک د دې کاروبار کوي نو ناروا کوي او دی به مکلف شي چې څونه تصویرونه او عکسونه دي ایستلي دي اله په هغې کې وسا واچوه. همدارنګې د موبایل د شیشې عکسونه هم دقه حیثیت لري چې کته په ګوتو باندې تصویر جوړ کې هم ناروا، کته یې په کمره او فیدیو باندې واخلې هم ناروا، او که د موبایل د شیشې تصویر وي هم ناروا دی. د دې ټولو نه باید مسلمان خودداری او پرهیز وکړي. یو زر شپږ سوه نهه اویوم لمبر حدیث هم د موضوع په اړه باندې دی. وعن عائشه رضی الله تعالی عنها قالت د ام المؤمنین بی عائشة رضی الله تعالی عنها څخه روایت دغه فرمایي قادم رسول الله صلی الله علیه وسلم من سفر راغ نبی کریم صلی الله علیه وسلم په یو وخت کې د مسافرین وقد سترت سهوة لی بقرام او ما تک وهل و خپلای و تاخچا او د الماری یو زی تاخچا می پتکلی و پا قرام او پرده باندی فیه تماثیلو چه پاغی که ده زیروح و شیانو تصویرو نو. فلما رآه رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم تلون وجهه چه کل نبی علیه صلی اللہ علیہ د کوټې د تاخچې په پرده عکسونه ولیدل نو مخ مبارک کې تغییر راغی د خفګان د وجنه. وقاله ویله یا عائشه ای عائشه
اشد الناس عذابا عند الله يوم القيامه بدترین او سخترین د خلقنا د عذاب په حساب باندې د قیامت په ورځ باندې د الله په نيز الذين يضاهون بخلق الله هغه کسان به وي چې هغه تصویرونه او عکسونه وباسي او ځان او خپل کړنه مشابه کوي د کړنې د الله سره قالت واي بيبي عائشه به فقط عناه موږ دغه پرده چې تصویرونه د جندو شیانو پکې وغه مو غوڅ کړه فجعلنا منه وساده او وسادتين چې د هغې نه یوه یا دوه تکیاګانې موږ جوړې کړې متفق علیه فرمای القرام په کسرې د قاف سره وهو الستر پرده والسهوة بفتح السين المهملة وهي الصفة تكون بين يدي البيت وإذا دين مراد غصفة دكور مختوي وقيل هي الطاق النافذ في الحياة وشاي دكر كي ترجمة كليدا على كل حال قصة داس شويوة چه رسول كريم صلى الله عليه وسلم غزالة لهو او د بی بی عائشه به په کور کې او کوټه کې و تاخچوا چې په هغه کې به د ضرورت سامانونه ځای په ځای کول او خوندي کول به یو ټوټه یې مونږ کړل چې هغه شړه او فزول و چې هغه معنی عکسونه او ګلکاری شوی او عکسونه پکې او تصویرونه نو را پاسې د بی بی عائشه به یو غیر ټکوالا دغه پرده یې کړکۍ یا تاخچې ته ټکوالا او هغه تاخچه یې پې پناه کړه چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم راغې څه ګوري چې په کور کې وې تاخچې ته داسې ټوټه ټکوالی شوی ده چې د زیرو خوشیانو عکسونه تصویرونه په دغه ټوټه کې جوړ شوي دي او ښکاري نو بی بی عائشه ابۍ ته یې وویل چې دا کار ناروا دی دا ټوټه باید درې کې او دا چې چا د ژوندو شیانو عکسونه اخیستي دي نو د ده دا کړنه ناروا ده او دا خو د الله سره د الله په کار کې سیالي ده او الله د مخلوق پیدا کوونکی د مخلوق مخلوق نشي پیدا کولی نو دا مزاحات او مشابهت ناروا ده دا د منځه یوسه بي بي عائشه به یې چې خبرداره شوله نو فورن هغه پرده چیرې کړله او د هغې نه فرمای موږ دوه تکیاګانې کور کې جوړې کړې چې دا په داسې انداز باندې دا پرده چیرې کړه چې عکسونه پکې څیرو شو دوه برخې شو سرونه او تنې یو طرف ته لاړې بل طرف ته لاړې او د دغې ټوټې نه داسې استفاده وشوله چې په هغې کې عکسونه بیا سالم نه و بلکې نیم او مات عکسونه پکې و او هغه هم د ډول دپاره نه و هغه هم د تکیا دپاره و نو د دې روایت نه دا خبره صریحه ثابته شوله چې تصویر ضرورت نوی لکه پردی که ضرورت نشته چې سړی د بانګیانو او چرګانو او د مرغانو عکسونه رسمي په بالښتونو باندې یا په روجایي او یا په پردو باندې او کوټه کې ټکوي دا کار شرعا حرام دی او د مسلمان د شان سره نه ښایيږي که یې ومومي باید له منځه یوسي لکه څنګه چې بي بي عائشه به یې هغه پرده د منځه ویوړله چې هغه په تصاویرو او عکسونو باندې مشتمله وه او که څوک په دې باره کې بېباکي وکړي نو د دې خطر موجود دی چې دې انسان ته به رب العالمین سخترین او بدترین عذاب د ورځې په قیامت باندې ورکړي نو دا ډېره انتهایي د سوچ او د فکر نه ډک حدیث دی چې بنده مسلمان الله ته تختمات وکړي او د دې جرم نه الله ته توبه وباسي یو زورو شپک سو اتی اون لمبر حدیث تاو رسیدو وعن ابن عباس رضی اللہ عنہما لعبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما چخ روایت دے قار دے وی سمعتو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول ما دا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ناوریدنیو چوئیلے کل مصور فی النار هر عکاس و تصویر استن کے چې د زیرو خو تصویرونه جوړوي دا به په دوزخ کې وي یجعل له بكل سوره جوړ وکړې شي د هر عکس په ځای باندې صوره چې دک خلو نفسنا یو ساکخ به جوړ شي
فيعذبه في جهنم وغب سزاور كيدتا فدوزخ كي. قال ابن عباس فإن كنت لابد فاعلا كتنقل عليك خام خاف اصنع الشجرة شوق دي تجارت دي دون عكسنا جولوا وما لا روح فيه او اغشي عكسنا اخلت عليك الساء او روح نوي. عبد الله بن عباس ته وسړی راغې نو ورته ویل زه عکاسمه عکسونه جوړومه مزدوري او غریبي مې داده. نو هغه ورته د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا مبارک حدیث وویله چې عکسونه اخستل ګوره موجب د دوزخ د اور دی او څونه عکسونه چې چا جوړ کړي وي د هغې په مقابل کې به نفسونه په ده باندې مکلف شي او دله به عذابونه ورکوي. بیا ورته ویله که ته خامخا د عکسونو کاروبار کې دا ونو عکسونه اخلا او دارنګ هغه څه چې روح نه لري تماشې سیالونه چمندونه دیوالونه غرونه د دې عکسونه جوړوه خو د زی روح شي عکس پکې ما اخلا. متفق علیه. دا حدیث بخاری شریف سره د فتح الباری څلورم جلد 315 مسلم 2110 نمبر باندې ورڅخه تذکره کړې ده. يوزر شتاك سوى يوت يا حديث وعنه هو عبد الله بن عباس رضي الله عنهما خروت دي قال دوي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما در رسول كريم صلى الله عليه وسلم نريد له چاغويلي من صور صورة في الدنيا چاچي عكس واخس دزي روح او جندشي عكس په دنيا کې جوړک كل فان ينفخ فيها الروح يوم القيامه دي به مكلف شي چې شابك اوس قیامت کې په دې کې روح واچو وليس بنافخ او د دې وسه بدا پرني وي چې د روح پکو وهي په دغه عکس کې نو د سزا مستحق بشي. متفق عليه. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه دي بس حديث يوزر شتاك سوا دواتي دي دا عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه سخر ويدي قال دي وي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما دا رسول كريم صلى الله عليه وسلم نداس اريد لي چويلي إن شد الناس عذابا بدترين او سخترين فخلقو كده عذاب يوم القيامة فورز دا قيامت ماني المصورون اغا تصوير جوڑون كعكاسان دي چعكسون جوڑوي. متفقون عليهم. يوزر شبك سوى درياتيا وعن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه لابو هريرة رضي الله عنه سخر ودي قال دي ويسمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما دا رسول كريم صلى الله عليه وسلم نعور دل چاغا ويلي قال الله تعالى الله فرمائي لدي چكال حديث كي نبي صلى الله عليه وسلم دا الله تذكره فرمائي چدا وينا دا الله دا وتي في قرآن كي نمو منو دا بحديث قدسي چي دا دير دا لوي مرتبه ولا حديث ديتا توجه پكاري زكا دا دا الله خبري فرمائي الله عز وجل ومن أظلم نشتلوي ظالم ممن دا غجان ذهب چو شروع وكي يخلق كخلقي جولوني كي دا تصويرونو لك ما چه چالة تنگ عكس و تصوير ورکره ده فليخلقوا ذره كداخل كريشتيا كولشي نزدي دي نرانشي او دي دي وزره پیدا کی کنه پیدا کولشي نه او ليخلقوا حبه يا دي و دانه د غلي پیدا کی او ليخلقوا شعيره او يا دي پیدا کی و وربشه چې انسان و وربشه نشي پیدا کوله نو هغه څنګه تصویرونه جوړي او خلق ته دا وای چې زع کاسم او زدا کوله شم زغه کوله شم من دا د چی تصویر کشی داد الله سره سیلی ده او داد مسلمان شان نه ده تصویرونه ما اخلی تصویر استنا بلا عذر دانا روا ده او عذرتنا مستثنا ده. يوزر شبك سوى تلورة يوم كي فرماي وعن أبي طلحة رضي الله عنه لأبو طلحة رضي الله عنه سخر ودك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرماي لدي لا تدخل الملائكة بيتا فيه كلب ولا سورة داخل بنش ملائكان أها أقول تشبعيك يا سفيت للي ويا فك عكسون راز ولندوي مګه او تاسو دې ته الله محتاج یې چې زمونږ کورونه ته د رحمت ملائک راشي. دا د رحمت ملائک د ځان سره خیر او برکت د الله د لورې راوړي چې دې کور ته را داخليږي. خو کله چې په کوم کور کې سپی تړلی وي او یا هلته عکسونه راځوړندې او ښکاري او بلا ضرورت عکسونه وي یادګاري تصاویري
نو الته د رحمت ملائک نو ورزی چې نو ورزی نو د غضب او د قهر او د عذاب ملائک به الته ورزی. انسان په دې کې تاوان وک. متفق علیه دا حدیث متفق علیه ده. یو زر شپږ سوه پنځه اویا نمبر حدیث وعن ابن عمر رضی الله عنهما عبد الله ابن عمر رضی الله عنهما څخه روایت ده. قال دی وی وعد رسول الله صلى الله عليه وسلم جبريل لو ذكروا رسول كريم صلى الله عليه وسلم سر جبريل عليه السلام ان ياتيه شديب ورتراشي ورز دو رزنا جبريل عليه الصلاه والسلام ويل چزب په پلاني پلاني وخت استا کوټه تراشم زمکه تبراشم او به اد الله رسول استا کوټه تبدرشم فراث عليه يسار ش جبريل عليه الصلاه والسلام او نا وخت کرانغه حتى اشتد على رسول الله صلى الله عليه وسلم تردي چې دغه انتظار استنه او نه راتک د جبريل د نبي صلى الله عليه وسلم د خفغان او دارنګ د تکلیف سبب شو. فخرج راوت لكوتي فلقيه جبريل ناس ابو سر جبريل مخامخ شو. فشكا اليه غوت خبر خپل ذکر کړه د شکایت چې جبريل تا ویلو چې زر اعظم او تام او رزم کوټه کې تیر کړه را نغلي. فقال جبريل عليه الصلاه والسلام ارتوي الى الله رسول ان لا ندخل بيتا مغنور ذو اغه کوټه فيه كلب چالت يا سپيتړلوي ولا سور او يا پاغه کې تصويراني راث من ابط انا وقتك وهو بالثاء المهمله المثلثه. د دې حدیث مضمون داسې دی چې امام بخاری رحمت الله علیه د عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما روایت نقل کوي چې ورځ د ورځو نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم د جبریل علیه الصلاه والسلام لوز ورک چې زه ستا خوا ته پلانی پلانی ورځ باندې پلانی ټیم کې راشم. تام ورځ نبی علیه السلام په انتظار ته رکلو جبریل علیه السلام رانغه. نبی صلی الله علیه وسلم مانی يرره له خفغان ور باندې راغه سودا ور سره پیدا شو چیا الہ العالمین څنګه جبریل زموږ خوا ته رانغه. چې کله جبریل علیه الصلاۃ والسلام سره د کوټې نه بهر لیدنه وشوړه نو هغه ویل چې زه ځکه نه درتلم ستا کوټې ته چې هلته سپی پروت او موږ ملائک هغه ځای له نه ځو چې هلته سپی وي او یا هلته تصویرونه راځوړندي. نبی علیه الصلاۃ والسلام پام وکړ ماشومانو چېرته کوټې را داخل کړی و او د نبی علیه السلام د کټ لاندې پروت و نو هغه یې وشړه او هغه ځای نبی علیه الصلاۃ والسلام خوشبویه کړه او پاکې وینځه هغه ځمکه یې وینځله ماضي کړله نو هغه و چې جبریل علیه الصلاۃ والسلام ورته ملاقات ته راغی. په قلعه کې او په کور کې د سپو ساتل د پیرهدارۍ دپاره د ښکار دپاره د باغ د ساتلو دپاره داسې سپي ساتل جایز دي. غوره به دا وي چې دا هم د اوسېدو د محل نه لرې وتړلی شي او که څوک مقام او ځای نه لري او په داخل دا ویلۍ کې په کومه کوټه کې تړي نو دغسې سپو لکه ښکاري سپی دی همدارنګې پیرهدار سپی دی دا غیر ساتل جائز دی خو لری باید وترل شي او چې نزدې کوټه کې وترل شي باید خاوند استغفر الله وای ځکه د رحمت ملائک ناراضي. او هر هغه څوک چې د جنگ سپی ساتي یا د تماشو د پارا ګلټیر او نور سپی ساتي نو دغه کور ته بیا بیخي د رحمت ملائک ناراضي او د عذاب او د قهر ملائک به راځي. د الله د لورې به د ځان سره عذابونه او قهرونه راوړي او په دغه انسان باندې به نازلیږي. همدارنګه د عکسونو مسله ده په ډیرو کورونو کې ایماندارو خلکو هغوی نقشې ځوړندې کړي چې دا مې د شهید پلار د شهید ورور دا مې د تره د زوی او د ماما او د پلانی انډیوال عکس دی مشترکه عکسونه دي د مړو عکسونه د ژوندو عکسونه. مؤمنانو د دین خودداري او پرهیز وکړه او دا کار شرعاً جائز نه دی. د دین تیر شي کنه ستاسو کورونو ته به بیا د رحمت ملائک نه راځي. کوم چې ضروري تصاویر دي د ضرورت په اساس دي وستل نو هغه په بکس کې پټ وساته. یو زر شپږ سوه شپږ اتیا اووم نمبر حدیث دی وعن عائشه رضی الله تعالی عنها د ام المؤمنین بی بی عائشه ابی څخه روایت دی. قالت فرمای ام المؤمنین عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها وعد رسول الله صلی الله علیه وسلم جبریل علیه الصلاه والسلام فی ساعه ان یاتیه لو ذکره
نبی علیہ الصلات والسلام سر جبرئیل علیہ الصلات والسلام چې فلانی وخت به ورته راشي فجاءت تلک الساعه ولم یاتی نبی علیہ الصلات والسلام هغه سات حاضر شو جبرئیل علیہ السلام را نغه قالت وای بی بی عائشه وکانه بيدیه عصا فطرحها یو ډانګې د نبی علیہ السلام په لاس کې ومساغه وغورځول مې یده د لاسه وهو یقول او د خفقان په باره کې ویلي ما یخلف الله وعده هیڅ کله الله د خپل لوز مخالفت نه کوي ولا رسوله او نه استازي د الله ملائکه غوی مخالفت نه کوي ثم التفت بیا وکتل فاذا جرو کلب تحت سريره چې وکتل یو کوته د سپی بچی د کټ لاندې پروت فقال متى دخل هذا الكلب دا کوته دې کوټه ته کله راغله دې فقلت والله ما دريت به نو بی بی عائشه به وای ما ورته ویل په الله مې دې قسم زه نه یم پوه شوی چې لازمه اوستا او تاقه او کوټه ته سپی را داخل شوی دې کوته فامر به فاخرج نو حکم وکړ نبی علیہ السلام دا غی په استلو ناغل کوټه څخه بهر وېستلې شو فجاءه جبريل علیہ الصلات والسلام ته په دقه وخت کې دا واره راونه او فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم وعدتني جبريل لوز درا کړو فجلست لك ولم تاتيني طعام ورزدت په انتظار ناسم را نغلي فقال جبريل علیہ الصلات والسلام ویل ما انا عين الكلب الذي كان في بيتك ایثار کړه او مستاد ملاقات نه هغه کوتی چې ستا په غرفه او اتاق کې د تاسو راو ان موږ ملائک لا ندخل بیت نه داخليږو هغه کورته فيه کلب چیا په کې سپیوي ولا سور او یا په کې تصاویر وي موږ څونه زړور یو بدبختۍ د وجنه چې د رحمت ملائک د ځان نه شړو د تصویرونو په ځوړندولو سره او ځینې خلک په کالیو کې تصاویر لري او په هغې کې به منځونه کوي یا جرابو کې تصویرونه یې باید دا محو کړی شي او د منځه ویوړلی شي چېرته چې عکسینې او پاره کې د زیرو شی عکسی د روح ولا عکسی نو داګه ختمول لازم دی والدليل على ذلك يوزر شپک سوواته هم لمر حدیث کې فرمای وعن ابي الهياج حيان ابن حسين ابو الهياج تابعي چ حيان ابن حسين رضي الله عنه نمیدو قال دي وي قال لي علي بن ابي طالب رضي الله تعالى عنه وي مات علي بن ابي طالب رضي الله عنه الى چ اي ابو الهياج الا ابعثك على ما بعثني عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم اي اودني ليكم دهغه ماموريت او كار فانجامولو پورا کولو پکم کار پس چې په خپل زمانہ کې نبی علی صلوات و سلام زلي غلو مزبه هم تا هغه شو لګما هغه دا الا تدع صوره الا تمستها چرته چې عکس ګوري هغه ورانه وا مفرق دا یو عکس مگر غد منزوڑا ولا قبر مشرفا او لول قبر مفرق دا الا سویته مگر دزمک سر اوار کا دروت سی مسلم را نقل کرده دا پناه سو نهش پیتم لمبر امام ترمیزی پا یو زرو نه چلو اختم لمبر امام نسائی چلو رمجل اتاته امام ابو داود دری زر دو سو تلسم لمبر مانه دا حدیث را نقل کرده دا مضمون داسه ده چې رسول کریم صلی الله علیه وسلم په خپل زمانه د رسالت او د پیغمبرۍ کې یو ځل علی ابن ابي طالب اسد الله و اسد رسوله دای راوغخته امیر المؤمنین علی ابن ابي طالب رضی الله عنه راوغخته او ورته ویل چې یا علی لال شاه خارونو کلو باندو کې وګرځه دوه کار وکړه چرته چې عکس ګوري هغه ورانه وا د بوت عکس وی دی انسان عکس وی تصویر وی هغه ورانه وا یو دا کار وکړه او بل چې لول قبر ګوري هغه د زمکه سره اوار کا زکه چې د تصویرونو خلق عبادت کوي او د قبرونو هم خلق عبادت کوي د زیارت په نوم مانی نو تصویرونه عکسونه ختم کو لول قبرونه د زمکه سره اوار کا علما وی ولی شو د زمکه نوچتی او بس دا لوی قبرونه علی رضی الله تعالی عنه د زمکه سره برابر کړ
دنکاچی ولورانی کړلی او برابر موړې ورکړي او قبرونه لول چې و هغه وران کړه. زکه د مشرکین دا عقیده و چې دا قبرونه اوري اینی ګوري دی کې اولیا خخ دی او دا د خیر او شر مالکان دي. نو نبی علیه الصلاۃ والسلام د دې شرک بیخکنی وکړه او علی رضی الله عنه ته تعلیم ورکړه چې ورشه وران کړه قبرونه وران یې کړه، د ځمکې سره برابر کړه، د قبر بې عزتي مه کوه، خو د دغه زیارت دغه نقشه ورانه کړه، اسې نه چې خلک د دې نه معبود جوړ نه کړي او دې ته به جاړې، دې نه به توافونه کوي، دې له به نظرانې او شکرانې راوړي، دا کار وکړه او بل عکسونه ختم کړه. علی بن ابي طالب رضی الله تعالی عنه په ډېرو سیمو کې وګرځېد، لوړ زیارتونه یې د ځمکې سره سم کړه او همدارنګه تصویرونه یې وران کړه. زمونږ استاسو په فقه حنفی کې چې کوم غټ کتابونه دي، معتبر کتابونه دي او فتاوی دي، په هغې کې هم دا مسله په شد امت سره بیان شوې ده چې یه مسلمانانو تاسې په قبرونو باندې نظرانې شکرانې مه منئ، او که قبر باندې چا جنګلې جوړولې هغه ورانې کړئ او غټ قبرونه مه جوړوئ. د قبر یوه لیش اوچتول د ځمکې نه کفایت کوي، او پخول د قبرونو او لوړې دنکاچې پرې ودرول او آبادینې پرې جوړول دا کار ناروا دی. نو بیا علی بن ابی طالب رضی الله عنه چې کوم ماموریت سرته رسولی و په زمانه د رسول کریم صلی الله علیه وسلم کې، نو د دې لپاره چې په دې سنت باندې مکمل عمل وشي، په خپل دور خلافت کې ابوالحیاج حیان ابن حسین رضی الله تعالی عنه ته ویل چې ابوالحیاج راشه او زمانه دا امر او فرمان واخله چې ګرځه په سیمو علاقو کې تصویرونه او عکسونه ورانوه، او همدارنګه ګرځه او لوړ قبرونه زیارتونه دا ورانوه، او دا د ځمکې سره برابره وه. نو ابوالحیاج رضی الله تعالی عنه چې مشهور تابعی و، هغه د خپل مشر علی بن ابي طالب رضی الله تعالی عنه د امیر المؤمنین خبره واورېدله، ګرځېده به او تاریخي تصاویر او عکسونه به ورانول، او همدارنګه لوړ قبرونه به د ځمکې سره برابرول، ځکه د قبر بلندول او لوړ جوړول دا کار شرعاً ناروا دی. نو اوس به د نبی علیه الصلاۃ والسلام دا مړه سنت، د علی بن ابي طالب رضی الله تعالی عنه دا مړه سنت، او د ابوالحیاج رحمه الله دا مړه سنت به څوک را ژوندي کی چې زیارتونه هغه د هغې نه غټې آبادینې ختمی کی او هغه د ځمکې سره اوار کی او ساده یې جوړ کی او جنګلې ختمې، سنگ مرمرې ختمې، بیرغونه ختم، او همدارنګه غټ غټ دنکاچی ورنه او د ځمکې سره برابر جوړ کی، ولی شوچت دا د ټول اسلامی امت ذمہواری ده. او خوشبختانه خبره دا ده چې د حنفی مذهب علماي کرام فقها د دې امت هغه په دې خبره کې اول لمبر خلق تیر شوی دي، او د قبر پرستۍ مقابله یې کړې ده، الله دې د ټولو نه راضي شي. نو ښایي چې مسلمانان هغه هم د خپلو مشرانو په حق کې پیروي او تابعداري وکړي، او د شرک بیخکني وکړي، او هغه څه وکړي چې په هغې باندې الله عز وجل رضا کیږي. د منار راډیو ښاغلو قدرمن اوریدونکو خویندو ورونو، په دې ځای باندې د ایمان په لوښو خپرونه رانغاړو، تر هغې چې د بلې خپرونې د وړاندې کولو دپاره ستاسې درانه خدمت ته بیا حاضرېږو. ځان اولنه او بیا تاسو ټول په لوی الله عز وجل باندې سپارو. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. باطل دی چی لتا سا خسی با دیا اللہ، سیوا دیا اللہ، خالق دا خیر و شری بلتا سو خالق نشتا، رازق دا کل عالمی بلتا رازق نشتا.